بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. بای دا نن چې کوم ویډیو دا د ضلع باجوړ د کوهمور غر ویډیو دا د دې لپاره سره شیر کوم چې تاسو هم شیر کړئ او دا ټول دنیا ته وخوي چې بای زموږ پاکستان کې خصوصا په باجوړ کې د سیر لپاره ډیر زیات زبردست او موزون زین دي. خود بد قسمتۍ نه د اعلی حکامو د طرف ته توجه کوم ده. نو موږ دا ویډیو د دې لپاره اپلوډ کړه چې بای ټول اعلی حکام چې کوم دي هغه د طرف ته پاملرنه وکړي او بیا خصوصا د کې پی کې گورنر صاحب او دغه سی وزیر اعلی صاحب او دغه سی نور چې کوم اعلی حکام دي وزیر اعظم پورې دا د ته پاملرنه وکړي ځکه چې په دې کې به پاکستان ته ډېر زیاتې روپۍ راشي. هغوی چې کوم دی د سیاحت نن سبا د سیاحت خلک ډېر زیات شوقین دي. هر سړی ته ذهني ټینشن او ډپریشن مسلې دی. واحد نه واحد په دې ځایونو کې د سړي ذهن ته سکون میلاویږي. دا قدرتي مناظر دي. نو چې بای دا موږ چې کوم ملګري دي دا د ډي ایچ کیو هسپتال د ښار عمله ده. دې کې اکثریت زموږ سره د ډاکټرانو دی بیا نرسنګ سټاف هم پکې دی دغسې پیرامډکس هم پکې دي. نو موږ د دې نه دا اراده وکړه چې یاره بای موږ به نن ځو او موږ به د خپل چې کوم پروګرام دی دا به موږ د کوهمور غره په سر کې کوو. نو واقعي چې کوهمور غر ته خو سړک نشته سړک ورته نشته نو ډېر زیات په لوړه باندې دی. موږ په لارو کې ډېر زیات د ستړې نه ډېر زیات تقریبا د 15 غنټې مزل نه وروستو موږ چې کوم د دې ټاپ دی هغه ته موږ ورسېدو. خو دا زموږ ملګري داسې وو چې شکر الحمدلله هغوی ډېر زیات مطمئن وو او د یوې جذبې سره دلته راتلو اراده کړې وه. هلته چې کله بیا زموږ ملګري ورسېده نو هغوی ټولو مختلف قسمه تقاریر وکړه او د حکومت وقت نه دا درخواست وکړو چې یاره باید دې طریق خصوصا پاملرنه وشي. دلته سړک وشي دلته سکولونه وشي دلته د هوټلو بندوبست وشي دلته زانګوګانې ولګي. نو دا به د پاکستان دپاره او د ضلع باجوړ دپاره د پیسو د ګټلو یو ښه ذریعه جوړه شي. خبرداري په باره کې او د اعلی حکامونه د التجا او درخواست دپاره موږ مایک ورکو ډاکټر نور باچا صاحب لا دی پکې دا کیمور بابا د مخامخ بالکل دا نږدې تقریبا ډېر دومره لرې نه دی. دغه غرونه موږ ته لاندې دغه ښکاري. بیا دې سیټ ته که تاسو خیال وکړئ نو دغه د دې غره نه اخوا چې کوم دی دغه د ارنګ ایریا ده. بیا داسې دا روډ کوز شوی داسې ښار دی او دغه علاقې دي. خو دا خو موږ صرف یو داسې ځای ته راغلي وو. دا هم ډېر ښکلی ځای دی. نور ټول باجوړ ډېر ښکلی دی ډېر زبردست دی ماشاءالله. موږ ټول خلکو ته دا دعوت ورکوو دا انوایټ کوو چې دلته راځي ټورسټان د هر ځای نه چې راځي د پاکستان د هر ځای نه چې راځي هېڅ خطر او هېڅ دغه نشته. هلته هغه سایډونو ته ځئ ګبر چینه ده او داسې ماموندو سایډ ته ځئ داسې سایډ ته چې کوم دی رنګ دغه سیري سر طرف ته ځئ هر طرف ته چې ځئ نو ډېره ښکلې علاقه ده او ډېر ښکلی ځای دی. زه خو ما خو ټولو خلکو ته دا خواست دی چې راځئ او دلته کې چې کوم دی چکرې لګوئ د علاقو نه چې کوم دی خوندونه اخلئ مزې ته اخلئ. او بله غټه خبر دا ده چې زه د حکومت وخت نه د اعلی حکامو نه دا یو ریکویسټ کوم چې دلته کې د روډونو انتظام وکړي دلته کې چې کوم دی د چیر لفټونو انتظام وکړي. زما سپیشلی دا اوس چې گورنر صاحب دی غلام علي صاحب شو دا نور جو نگران ګورنمنټ سیټ اپ چې کوم دی د دې نه دا زما یو ډېر زیات دیري نه دغه د مطالبه ده چې هغوی کو چېرته دا ویډیو ته ورسي یا موږ ته دغه وکړو چې دلته کې دې علاقو ته راشي او دې علاقو چې کوم دی په خپله باندې هم سیر وکړي او دې علاقو دپاره انویسټمنټ وکړي. دونه خرچه پې زما نه راځي. روډونه دغلته لاندې را شوي دي خو بیا هم د چا ورته خیال نشته هغوی ته هم ګناه نشته. چا دې علاقه کې لږ څه نه څه ترقیاتي کارونه وشي سکولونه جوړ شي. ته سکول نشته دی دغه ماشومان موږ ولیدل د دې ځینې ماشومان کوزیږي او لاندې سکولونه لاندې دغه ته ځي تقریبا 1.5 2 غنټې مزل سکول ته کوي 3 غنټې د دې په لاره باندې لګي. نو زما ټول نه دا خواست دا هم د پاکستان یو علاقه ده یو خوندوره علاقه ده او ډېر ښایسته علاقه ده د سیر دپاره د سیاحت دپاره چې دلته کم از کم سکول جوړ شي د جنکو سکول د هلکانو سکول او دغه رنګې چې کوم دی دا روډونه برابر شي نو دا به ډېره ښکلې د ټور دپاره او د هغه دپاره به ډېره ښکلې علاقه شي. ډېره مننه جزاک الله. ولاړ شو ملګرو ډېره شکریه چې دې ښایسته ځیلې راوستلو. دا د باجوړ کوم زما په خیر چې نوم دی نو کیمور دی کوم غټ نوم باندې یادېږي نو کیمور دی. خو البته زموږ د ګورنمنټ کمزورۍ نه دي څه به وکړو چې دې ته سهولیات ورکړي وي د خلکو ته دې کې هر قسم فیسیلیټي ورکړي وي نو خلک به دلته راختلی او دا د سیل ځایونه دا د سوات نه څه کم نه دی د مدین بحرین نه څه کم نه دی.
د مري نه کم نه دی خو زمونږ صرف کمود دی نو هغه د سهولیات دي روډونه دي چې هغه دې ته ورکړي انشاءالله موږ به د باجوړ په دې کې به ډېره سرمایه کاري به مو شي دا خلک به ماباد شي او زمونږ باجوړ ښکلا ده خو یاره څه وو چې د ګورنمنټ څه دغه نه دي ورکړي زمانه نه تینکیو سید جان عجیبه نور خبرې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا موږ یو پروګرام ارینج کړی دی موږ د هسپتال کسان یو ټول ملګري دلته راغلي وو کایمور بابا دی سر ته راختلی وي ډېر ښکلی ځای دی ډېر مزېدار سیندري ده او ډېر زبردست ځای دی نو بله دا ده چې دلته ښکلې سیندري ده چې یاره زه زما خپل تجویز دا دی چې یاره دلته یو لیک ولګي د معلم جبې او د دغه په شان د هغه ځای ته کښېنئ معلم جبه هغه ځای ته کښېنئ نو چې څوک انویسټمنټ دلته وکړي سرمایه کاري وکړي او دلته ټوریزم راځي نو د دې علاقې به ډېره زیاته فایده وکړي او زموږ باجوړ ته هم ترقي میلاو شي ډېر زبردسته ځای دی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دینه ګورنمنت هم پیدا را دي خلکو ته پیدا را ماشاءالله هو زه بهم در مرګو په لغه پرې کوم دا څه خبر ده چې باجوړ خو د موسم په لحاظ څه نو مطلب دا دی په ټوله دنیا کې آل اوور د ورلډ کې وګورئ پاکستان ښایسته ملک دی ماشاءالله دا خو په ټول پاکستان کې وګورئ نو باجوړ پکې یو داسې ایریا ده چې ماشاءالله هر قسم فیسیلیټیز الله دلته مطلب دا ده چې د مسلمانانو ته په موسم په لحاظ الله ورکړي دي او بقایا داسې خبره ده چې ډېر ښکلې علاقه ده کاش چې د حکومتونو د زمونږ د علاقې طرف ته د ترقۍ او د دغه طرف ته توجه نشته د ترقۍ دپاره نو دا داسې موږ چې کوم ځای ته راغلي دا د کیمور غار دی که نه نو د ټولو ملګرو تاسو هم دي د کوم ویډیو کې خو دا ډېره ښکلې علاقه ده ماشاءالله خو کاش دې خلکو ته تکلیفات باندې دي خواران په خرو باندې خپل بارونه خېجې راخېجې ډېر تکلیفات دي خو د روډ انتظام ماشاءالله دې علاقې ته وشي او لیفټونه ولګېږي په دې علاقو کې ماشاءالله او د سیفټي پارکونه دغه جوړ شي نو ټورسټ به ماشاءالله د دغه په ځای کې سوات او کالام او مدین او بحرین او ملم جبې او د مري کاغان نه به مطلب دا دی خلک دلته سیر و تفریح لپاره راځي او باجوړ ته به ترقي میلاو شي او دا علاقه به مطلب دا دی چې ښایسته وي په اخره کې زمونږ د ملګری رسا د کیمور د ټاپ ته وخوتو او ټولو خلکو ته بلکې ټولو دنیا ته دا پیغام ورکو چې بھائی دلته راشئ او دا د خوشحالۍ ځای دی دا چې کوم دی د سیل ځای دی دا د زړه د سکون ځای دی